خود دلته لنډ خبره دایا دک چې په عبادت کې معنا د خضوع او د ذلت پرته ده، د عاجزی او د ځان ښکته کولو او د ذلت. دی وجنه عرب چې کومه کپړه ډیره استعمال شي، یو کپړه د ډیره استعمال شو وسولې د ډیره، هغې ته وایي ثوب معبد. ثوب معبد منه ډیره سولېدلې کپړه چې ډیره استعمال شو، او هغه لاره چې په هغې خلک ډیر مزل وکړي او په دې خپو باندې دا لاره سمه ومګلی شي، نو عرب هغې ته وایي طریق معبد. اغه لار چې سم او مګلې شو په دې خپو باندې په دې مزلونو باندې. عبادت کې سم معنا پرته شو، عبادت کې دا معنا اوس پرته ده چې د الله لپاره بزار مګي، ځان به ته ذلیل کی او د الله لپاره بزار ستړی کی، او د الله په بندګۍ کې به چې کوم دې ځان استعمالې، مونږ دې او دس دې او وجد او زکات دې او حج دې دس به استعمالې سم به کې بس په دې دین کې به راګړې خوري، بس دی بل الله صحیح بنده جوړیږي. خپل خواهشات به دې پکې پیمالې، د زړه خوخه او دغه رنګه ستا چې کومې مزید د زړه دا به پکې پرېږدي. د الله په ژمي کې به ګرمه بستره پرېږدي او راپاسې به د الله عبادت کوي، او په اوړي کې به ګرمي به وي، تکلیف به وي، او په دې کې به تا روژه نیولي، خوله به دې وچه شي، مرۍ به دې وچه شي، حلق او د الله عبادت به کوي. الله د پاره ودازان د قشان د کړه دي ته بندګي ویلې کی دي کی دا معنا پرته، او دا بندګي د الله حق دی خپل بندگان باندې. لکه په حدیث د معاذ ابن جبل رضی الله عنه کی راځي، معاذ رضی الله عنه فرمایي د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په سورلۍ باندې سور مزه، اما ته دریز الاواز کی یا معاذ شاته ناس کوم ما لبیک وسعدیک یا رسول الله، بيو يا معاذ لبيك وسعديك يا رسول الله، بيو يا معاذ دينو ته لبيك وسعديك يا رسول الله. دينه ما مين چې دمر لن ناس ته شاته، او د دې باوجود د الله نبی د تدریز دا واسکه دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د تعلیم مختلف طریقې دي. په حدیث کې چې ته دا ګوري تر ډیر خوند درکې، ځکه معلم اعظم کنا د امت ته تعلیم ورکو پناشنا اندازونه باندې، د تعلیم طریقې به د نبی صلی الله علیه وسلم نزد کې. دا خبره ډیره اهمه ده، دا مرګره دي ته متوجه کی چې ګوره ته دومره لند ما سره ناستې چې په سورلې شاته ناستې، او په دې لند ځای کې زتا تدریز لویم چې معاذ، نو دا په ځل کې دا خبره واقع کی چې خبره ډیره اهمه ده. صلی الله نبی ته بار لبیک جیز خوره نو سمې متوجه کنه، بیا ته اتدری ما حق الله على العبيد، اے معاذ ته پدی پویږي چې د الله حق په خپل بندگانو باندې څه دی؟ وای ما ویل الله ورسوله اعلم، دا اظهار نو کو د خپل کم علمې، الله ورسول خو کوي حقونه خو ډیر دي، اوس ما ته څه پته ده د الله د نبی سم ورانه. وای ما ته ویل د الله حق په بندگانو باندې دا دی چې دی وای واسې د عبادت کوي، او دا غسر به یو سیزم نه شریکې، دا د حق. بیا راته معاذ تا ته پته شته چې اوس د دې بنده چې دا یوازې د الله عبادت کوي او دا هغه سره شریکان نه جوړي، د دوست په الله سره حق دی؟ ما ویل الله ورسول اعلم، ما ته ویل چې د دې بنده اوس په الله باندې دا حق دی چې هغه له جنت ورکوي او د جهنم نه بچ کوي. الله اکبر، دا د عبادت ریزلټ دی خیرسته، چې جهنم د اور نه وبچ، سخت عذابونو نه وبچ، او الله به دغه همیشه لپاره راحت او مزید لري. بی عبادت شرعی ستویلی کی په دې خبر ازان پی کول وکړ. عبادت شرعی چې کوم دی دی کې درې مادی ضروری دي، درې مادی دا چې ستا په بندګۍ کې راغی بس ته د الله عبادت کوونکې، په مونږ کې بمدار اولې، په زکات کې، کې حج کې، کې تلاوت کې، کې ذکر کې، کار عبادت کې. او دا ابن کثیر رحمه الله لیکلی خپل تفسیر کې چې عبادت ستویلی دا یاد کړه ډیره ښه خبر ده، خوګه د بندګۍ په خوند به پوه شي، په حقیقت به پوه شي، په راز به پوه شي.
وی عبادت دی ته لیکي چې هغه راجم کی په خپل ځان کې ستا په عبادت کې درې شي نه راجم شي هي التي تجمع المحبه والخوف والرجاء محبت خوف يرى او رجاء امید دا به راجم ما تشکر په مانزه ولاړی یو مثال واو مصطفی یو په دې جذبه درې چې الله سره دې مینه ده محبت ته تعالی دا قیام بل خندر کوي د تلاوت کې سوره فاتحه او به بل سوره توي او چر اپ پرې ورکو کړه که تاسو دا بل مزه درکې مینه دې ده الله سره او دا الله په مینه کې خسته ودیو دې سجده وته لګي او په زاره یو دا دعاګانې کې لګي دویم به دغه الله نه یریږي خوف که زه د دې الله دا عبادت ونه کوم او دا الله مال به عذاب راکړي او بل به دا یریږي چې یا الله سينه دا مزمق چرته دغه نشي رد نشي یا الله دا قبول دریم رجاء او امید وساته د الله نه خسته امیدونه نو امید کیږي بنا د الله نه امید وساته چې په دې مز به الله رب العالمین مال جنت راکړي او زمانه خوشاله شو الله رب العالمین زمانه رضا ده دا درې سيزونه به کرا جمع کړي او دې کې معنا د خضوع او د تذلل غره پرته د عبادت کې الله تزان ذلیل کول او الله تزان عاجز کول په عبادت کې دا معنا پرته ده نو محبت د الله سره او مینه د الله سره او ورسره د الله نه خوف او د الله رب العالمین نه رجا دا ټول چې راځي مشي دې ته کوم دې عبادت ویلې کې دا موضوع هغه ډیر زیات ذکر کړی دی امام قیم سره د عبادت دا موضوع هغه وی عبودیت چې کوم دې سره لیکي ګل عبودیه غایت المحبه والذل التام انتهائی محبت او پوره پوره ذلت د الله مخه ته الله مخه ته ځان ښکته وګڼه ځان ذلیل وګڼه ځان ډیر عاجز وګڼه ځکه یا ایها الناس انتم الفقراء الى الله الله ټول انسانان ته دا اعلان کړی به دي کې پیغمبران اولیاء ټول داخل اے انسانانو نو انسانانو واورې تاسو ټول غره فقراء محتاج الله ته چې محتاج کمزورې وسه ضرورت دي چې تکبر کې لوی کې عاجزي وکړه الله رب العالمین ته ندی وجنا د عبادت په دې باب کې به داخلك کیږي دا په مختلفو اقسامو باندې د عبادت په باب کې خلق په څلور قسمه دي علماوي یو هغه خلق دي چې عبادت کوي خو نه پکې اخلاص په عبادت کې او نه پکې اتباع د سنت وي په عبادت کې بدا ضروری چې دا عبادت په اتباع د نبی صلی الله علیه وسلم باندې کې او بل په دې کې اخلاص د الله لپاره به کې نه له قبلي وي قبولیت شرطونه خوښته کړي او دا غینه مخکې به ایمانی ګره چې ایمان نه او ستا اخلاص هم ډیر دی د سنت او تابعداری د مقرره ته ایمان نشته شرک دی به خو عمل برباد شي د ایمان نه بعد دا دوه شرطونه اتباع السنه او اخلاص دا دوه خبره نو باز خلک عبادت کوي نه پکې اخلاص نه پکې سنت او تعبیر دا خو برباد دی بالکل دا خاص یو خپل وخت برباد کړو ځای کړو دویم هغه خلک دي چې په عبادت کې اخلاص بیری الله لپاره کوي خو سنت طریقه پکې نه د نبی صلی الله علیه وسلم په حدیث کې ثابت نه کړه پیل څه او کپت په دې کې د الله دی بندګۍ نه ته مو کې مخلص نه دا طریقه دی د نبی صلی الله علیه وسلم نه دا شب برات نه په قران کې راغلی نه په حدیث کې راغلی د کی صحیح روایت نشته دا طریقه دی د نبی صلی الله علیه وسلم نه دا لہذا عمل مردود دی بدعت د څور مزه نو دا عرسونه او میلی او عيد میلاد النبی او یو نخر او بل نخر ټول بدعت دین ځان ساتل بکایل دریم هغه خلک دی چې پاغي کې اتباع د نبی وی په اخلاص پکې نه عمل به د حدیث مطابق کوي خدا الله د پاره نه کیدا عمل هم برباد دی ذکر یا کاری نه کړه ریا ولا عمل خدا الله د پاره نه دی الله وی چا د پاره چې کله بس هغه نه اجر غواړ کنه ما د پاره خو نه کړه سلورم قسم خلق وی اغدی چې اومه په اعمالو کې اخلاص دی او اومه په کې سنت دی د نبی صلی الله علیه وسلم دا اعلی مؤمنان کمال ولا خلق ده سلور قسم خلق دی په باب د عبادت دی وجنا عبادت په دقه جذبه باندې کې چې زه د الله بندگی کوم دا د الله حق دی په ما باندې دی وجنا عبادت به وي د ریاضت په تور امنه کې د ورزش په تور باندې خلک دا باز عبادت کوي ډېر خو ورزش پکې کوي
د ورزش په نیت باندې نه کېدای باندې دغه رنګ پروژنې سي په دې نیت باندې چې دې کې لکه صحت خکېږي صحت وي خکېږي او دغه رنګ د انسان د وزن ورسره برابر شي بده نه دا نیتونه مګم کوه دا الله بندګی ده دغه فېدی ورته سیملایي بعض خلک چې اغوی د دنیا فایده ته ګوري دی اوسې نه ابا ته الله اسیم درکې ته بدی ته ګوري چې دا الله د پاره کوم دویم عبادت بل الجبر نه کېږي جبر د وجه نه چانه مجبور لکه بعض وخت کې زامنی چې پلاری کور کې همزله ځي کاو ته غوسه کوي او چې غنی نه به نه دا خو عبادت نشه دا خو ته چاره وجه نه کې د جبر د وجه نه کې چې هغه جبر تانه لري شي به نه کې بعضی شاگردانی د استاد د وجه نه یو کار کوي نه د الله د پاره دی وجه نه یو عالم خپل لور ته نصیحت کو چې لوري کته دا پرده زما د وجه نه کې نو می کوم نو که زه کور کې منو به پرده کې نو چې زنه به هم دسی ګرځي څه ضرورت دی زما د وجه نه او کله الله د پاره کې نو ټیک دا یعنی پرده زما د پاره مکو پرده د الله حکم وګڼو کوي ځان کې حیا راول دا د الله حکم دی عبودیت خاص د الله رب العالمین د پاره بندگی واجب د الله رب العالمین د پاره د عبادت بعض علما را لګی دي دي ډیر تفصيلات کړي او د دې قواعد ذکر کړي او پینزلس چې دا غي د بیان د پاره موږ سره اوس ټیم نشته لري خو الغرض مطلب دا عبادت د سر نه والا خپل کور په ټول بدل باندې کې د خپل عبادت دشته تاسو دې درس ته چراغي د یو قدم تاسو عملنامې ته وخت الله دې ملا جره لکه د غرنګا د دې سترګو عبادت دې د قران ته مونږ ګورو لګیا دی کنه او دې مجلس کې مونږ ناس دي د عبادت جاری دی الحمدلله په جیب باندې عبادت په سترګو باندې عبادت په وګونو باندې عبادت چې تاسو د قران اوري لګیا دی د علم په مجلس کې ناس دي ستاسو وګونو عبادت روان دي سترګې دې په عبادت کې مصروف دي دماغ دې په عبادت کې مصروف دي د ټولې بندګۍ نه د الله عبادت به د علماء ویل دي چې ګوره ایاک نعبودو دې کې ګوره دا لفظ د ایاک چې کوم مفعول له دې مقدم کړي او لفظ ایاک دې کې ګوره حصر دې کې دوه کمالات چې یو به دې کې حصر دې کې به دې معنا کې خاص امتالرا دې معنا ویل ایاک خاص امتالرا یا الله او بل په دې کې تقدیم المفعول شوی دې دم حصر او تخصیص معنا پکې دي کوم ځکه قانون په عربی کې دا دی چې کوم سیز چې رستو ذکر کول پکاري او هغه ته مخ کې کړو نو دي کې معنی د حصر او تخصیص تقدیم ما حقه التأخير تقدیم دا هغه سیز ما حقه التأخير چې د حق دا غیله چې رستو کړی شي او هغه ته مخ کې کړو نو د دې نقطه دا ده چې يفيد الحصر والتأكيد ديك التأكيد وحصر وديك بدي شي معناه ان اياك نعبد خاص ان طالر من بندگی کو بل چال رہے نہ کو دٹکے وب کے ویگ وار چبل چال رہے نہ کو خاص ان طالر بندگی کو بل چال رہے نہ کو دی وجہ نے عبد الله بن عباس رضی اللہ عنہ معنا نقل تخصیص معنا ودي سم معنا اياك نعبد ونعبدك ولا نعبد غيرك یا الله من ستا بندگی کو ستا نه غیر د بل چا بندگی نه کو دا به مراد ده چې بل چا بندگی نه کوي دا نه چې دلته الله ته وی یا کنه عبد وی یا کنه استعین او ته به باروته نه غیر الله توازن کې چې پلانې را مدد شي او چرته په خپل کې تارونه اچي او لاسونو پورې تارونه غټه کې او په مړای کې تارونه اچي او به دینه مددونه غواړي لګي او دا خیر او شر عقیده به کې ساتي د سیمه إياك نعبد خاصة لربندگی کو مونگا و إياك نستعين خاصة من مدد غوار يا الله دلتا جده دا إياك نعبد و إياك نستعين ديك خيو دا إياك مخي کر يو فائده بك من ذكر کر چه ديك حصر دا بك غرز ده بل ديك تعظيم لده الله رب العالمين تعظيم لده الله سنگ ده اياك يلا خاص طالرا الله من ذا نسكر مخك
نعبد من بندگی گنزان سکڑو رستا کڑو دیکھ اللہ تعظیم تا اشارہ دا اللہ مخ کی کڑو اوزان رستا کڑو اللہ رب العالمین تا چلو خود رچہ زما تعظیم ازدکا بارا ما تزان محتاج وگر او بل لالا چپ دیکی رد دے جبریو دا عقیدیو دا قدریو دا عقیدی ابطال الجبر دا دا جبریو یو عقیدہ دا یو گمراہ ڈلتی رشوی غیوی دا انسان چکم دے دا اسم نشکو والے دا مجبوری محض دے دا سچ پی کئی وی اللہ پی کئی پو مجبور کڑے دے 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 مگے نا بندہ خپلا اللہ علی اختیار ورکڑے پا خپل اختیار عبادت کئی کنی شکر انہ بندہ ولی دیسی وی ایا کن عبدو یا اللہ من خاص تا بندگی کو کولی شکر نزکو مستا بندگی کو و ایاک نستعین و خاصتان من مدد غارو نو ایاک نعبدو که دی نظریه رد ده چه بنده گور عبادت کولیشی دا موائی چه بنده مجبوری محض ده او اللہ مجبور کرده ده جبر عقیده دا غلطه قدریه بیداوی چه انسان پا خپل دا خپل افعال و خالق ده دا انسان چه ده خپل اعمالی پا خپل پیدا کرده ده دیو جناوی دا افعال و خالق اللہ نمانی اوی وی ګوره د ادب په انداز کې د الله بيدبي کوي خپل ګمراه خلک وي مونږ څنګه وایو چې الله زنا پیدا کړی دا والله غلا پیدا کړی دا او الله رب العالمین ظلم پیدا کړی نه وي دا د انسان پیدا کړی دا ظلم او غلا او سوس مونږ دا خبره خطا الله رب العالمین قران کې فرمایلی چې والله خلقکم وما تعملون الله فرمایي ما تاسو او تاسو عملونه پیدا کړی او دا د الله امتحان دی په مونږ کې چې امتحان نه وي دا جنت سره ورته ازمائش ده چې دا سيزون الله پیدا کړی دي او به مونږ ته منع کړی دا کارونه مکو خو کسب کون کې دي څوک دی انسان دی کسب الله نه کوي کسب کون کې انسان دی ردی نو په وایې اکه نستعين کې د دوی د عقیدې رد چې ګوره څوک ورې چې الله رب العالمین مدد تاسو شامل حال نه دي نو بنده په خپل اسم نشي کولای نو ګوره نه خو انسان مجبوري محض شو او نه هغه ته کلی اختیار ورکړی شوی بلکې د دې اختیار د الله رب العالمین دی اختیار پابند به دلته په دې خبره باندې ځان پیکا چې په انسان کې لوی شرافت سره د الله بندگی خپلې صفات ست عبد دی عبد چې د الله بنده د خپلې صفات دی په قران کې به تاسو ګورئ ان شاء الله کوم ځای کې چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او چته زین کی صفات کی نو عبادت برا وړي دا غي په صفات ولی ذکر لان العباده اشرف صفات الانسان دلته و ایه کنعبد ذکر مخک کلم دی په ایه کنستعين معنی چې دا عبادت چې کوم دی دا ډیر شرافت والا صفات دی د انسان لپاره غټ شرافت دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تذکرہ په قران کې ګوري کنه ورسته بتا سوره بقره کې تر ازي ان شاء الله د قران معجزه الله ذکر کوي انت الله سو و ان كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا کتا سو په شک دا کتاب نه چې موږ نازل کړې په خپل بنده باندې وګوره خپل بنده باندې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صفت په بنده باندې کړې بنده دا او چت صفت د قران د چیلنج او د تحدي په ځای کې دا ذکر کړی قران په شان کتاب تاسو نه شهرو د دې په شان صورت نه شه جوړول د معراج واقع سمره اوچته ده اسراء چې د مسجد حرام نه مسجد اقصا پورې د شپې په ټوکړه کې بوت هلته معبد راوړل سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى پاک دی غزا چې خپل بندې بوت له شپې په ټوکړه کې د مسجد حرام او مسجد اقصا هلته معبد ویل سورتي نجم کې معبد ویل د معراج په واقع کې چې فاوحى الى عبده ما اوحى وحی وکړه له بنده ته چې کوم وحی وته الله کوله په هغه وخت دسی ډیر ګڼ دلایل نه عبادت چې دا ډیر اهم صفت دی د بنده د پاره او بل دا چې عبادت دا اياک نعبد چې بنده وي دې سره د بنده کبر ختمي لویواله ختمي نو دې کې هغه وهم الكبر دا وي ختم شي إياك نعبد يا الله من خاص تا بندگی کو مو خاص تا غلامان يا الله عبد چا بنده غلام نستانه و کبر ختم شلی واله تکبر به بیت نک
او واياك نستعين ديك ازاله د توهم الكبر وهم د كبر كل كل انسان د كم تنګ چې لګ عبادت کی داس غیر سره راځي زه هم ډېر تکړه سره مې ګور دونه عبادت نه نه یا الله ستانه مدد واړو چې ترا سم مدد ونه کوم غیسم نه نه د كبر او وهم ختم شي واياك نستعين سره اهدنا الصراط المستقيم مضبوط کی مونگا پلا رنی غواندی اهدنا الصراط المستقيم دعا دوس بنده وس الله رب العالمين تزاری شروع کلا یلا مونگا پنی غلا روان کا استاد بندگی دی د پاره کچھ پسم لا روان شو کنا بیا دل تا گورا مناسبت د دی دعا د اهدنا الصراط المستقيم د ایاک نعبد سره دی یا الله مو خو ستا بندگی کوو خو د بندگی طریقه را ته وخایا هغه طریقه چې ته پر رضا شي کنه چې نی غلار یې سره چې په ګډ وډو سر شو موږ ګینی عبادت کوو عبادت نه سبل سي ځکه ډیر خلک په دنیا کې د څه شته چې په نوم باندې وې عبادت کوم هغه د سره په قران او حدیث کې شی ثابت هم نه لکه وختي متل پینې له سه شو عيد میلاد النبی شو عرسونه شو او میلادونه شو څه شو دا نخري یو شی په دین کې نه وته کې اسی په ځان سره کې نوس الله ته مون زاری کو یا الله نی غلارا دسی بندگی و کو جتا ته در ور سکن من ته طریقه خی الله چې الله بندگی به دیس طریقه باندې وکا چې الله پر رضا کیږي ګور به اهدنا دا جمله انشائیه ده دی کی قولو مقدری قولو منه بندگانو دسی وای دلته گویا ک الله مون ته وای وای ای بندگانو چې اهدنا صراط المستقیم یا الله مونږه روان کپنی غلار باندې هدایت را تو کدنی غلاری هدایت کی معنی د کلکوالی د کلک کم پنی غلارا مضبوطم کړه به هدایت چې کوم دی دست ویلې کیږي الدلاله باللطف والخير په آرام آرام سره چاته د خیر یو لار خودل دی ته ویلې کیږي او دا لار مونته صرف او صرف الله رب العالمین راخی نلنا مونږ زه دا سوال کو چې الله مونږ ته د هدایت د لار برابر راک او دا غره مونږ په دی باندې مضبوط ک په دی نه غلار باندې به د هدایت مختلف مراتب دي په قران کریم کې غزي کړي یو په معنی د الهام باندې راځي په ځل کې و خبره اچول دا سوره طه کې راځي الله رب العالمین هغه ذات دی چې مخلوق پیدا کړي نو فهدا بیا ترجمه تیرولو طریقه هغه خودلې ده فطری تعلیم هغه ته ویل کېږي انت برازی سوره طه دا غرنګ بل مرتبه ده هدایت ده انسان ته داغه په حواس باندې یو سیز معلومه ول د حواس په ذریعہ باندې باندې انسان یو سیز معلومه وي یو خبره معلومه وي دا غننګ په عقل باندې انسان خبد معلومي الله رب العالمین فرمایي وهديناه النجدين موږ دي انسان ته خودنه کړی د دوانو لارو چې دا سم لار ده دا غلط لار ده دا د هدایت ته دا بل د گمراهی ده دي ته هدایت ویلېږي او دا غننګ د هدایت بل مرتبه ده ارسال الرسل وانزال الكتب رسولان را لېګلو کتابونه نازل اول د دې په ذریعہ باندې الله رب العالمین ته هدایت کړی پرستو بصره بقره کې راځي فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا ګور الله فرمایي زموږ طرف نه به هدایت راځي د دې هدایت تابعداري وکوي ګور هدایت مراد تصدیق د کتابونو نازلیدل او د انبیاء را لېګل او بل هدایت دی هغه ته لکه یل هدایت المكتسبه بمجاهده الانسان اغه هدایت چې ته په مجاهدی باندې تاته ملایوي الله تعالی کولا ویل کسری عن کبوت په اخره کې برازي والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا الله فرمایي هغه کسان چې زما د پاره ځان کړی کنه زول لاری کولاو الله رب العالمین ته ملایری کولاو نزلت الله رب العالمین فرمایي چې ما نه دا دعا وواړی یا الله مونږ روان ک پنی غلا روان یو بدی باندې مضبوط ک بيدا د هدایت پر مختلف اسباب دي
هدایت یو قیمتي سیز دی په کار دا چې دا موږ حاصل کو یو خاص په خپل باندې ویل یو دی حاصل ول دی قیمتي سرمایه نو د دې لپاره یو سبب دی هدایت حاصل ول غا انابت دی انابت دی ته وي چې ستا په زړه کې زړه او تعصب نه چا سره چې حق دی واستي وای خل دي کډله پرستی مکوا فرقه پرستی مکوا چې څوک حق خبره کوي بس اخله دي ته انابت ویلې کی انابت معنی دا ترک الحسد والضد والتعصب زده او تعصب او حسد مکوا بس دا غننګ بل سبب د هدایت غو دعا ده دا لنا دعا غوړ یا الله ما ته هدایت وکما ته سم الله راو خا په دې مسله باندې می پوي کا الله وتا پوي امام ابن تیمیہ رحمه الله شیخ الاسلام سیف مبارک رازی او ما با مسئلہ کتل چکو مسئلہ ما تا گرانا شو مشکل شی بما باندې و یزد سی یو طرف ته وزما یو صحرات زان لش مولا تزاری وک یا معلم ابراهیم علمنی و یا مفهم سلیمان فهمنی اے اغزاتا چتا تعلیم ورکڑے ابراہیم علیہ السلام لاغ دی پوی کڑے و ما تم علم راکا اے اغزاتا چ سلیمان علیہ السلام دی پا فیصلہ بانی پوی کڑے و ففہمناها سلیمان غایت تی اشارہ کوا یا اللہ ما لم فہم راکا بدی خبر میں پوی کڑے مجدا دعا وکم اللہ رب العالمین پا مسئلہ کی زمان زین کولاو کی وی و دا اللہ نا دعا وارا بل سبب قرآن دے قرآن دے ہدایت غد سبب دے او دا تاسو له دې سورې بقره کې اوس راځي ان شاء الله هدى للمتقين هدايت ده کنه قران قران غټ سبب دی د هدايت ده بار دا غره ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم دا قران هدايت کوي بنده ته راهنمایي کوي دا غداري طرف ته چډيره برابر او نی غلار ده بل سبب دی الكعبه المشرفه كعبه سبب دی هدايت ځکه قران کې الله رب العالمين ته هدى للعالمين ویلې کعبه چې کوم د هدایت د لپاره د عالمونو ډیر خلک له تاسو لیدلي چې په صحیح نیت باندې څوک د دې ځنه په تقوا سره روان شي حج یا عمره له نو داغه مخکنی ژوندۍ په بل شان او چې حج عمره نه راشي بل شان توبه وباسو ګناهونه نه حرام کار او غلطه عقیده او بسر سپری الله ولا کعبه او داغه ملاقات او حج عمره سبب د هدایت ګرځي ډیر خلک صدا کار شوی نو دی وجنه کعبه چې د دوی سبب لري هدایت لپاره قران کې الله دا خبره ذکر کړه بل سبب د هدایت هغه مونږ دی دا الله رب العالمین قران کریم کې دا خبره ذکر کړه چې ګوره د الله رب العالمین بندگی او مونږ کول دا سبب دی دی او په حدیث کې پرون مونږ ویل چې قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين یا قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين حدیث قدسی دی الله فرمایي دا مون زما زما د بنده مینس کی تقسیم نه او سوره فاتحی تذکرہ پکې ده چې الله فرمایي زما بنده دایو یو ایت وي الله جواب ورکړي بل سبب هغه مجاهده ده سوره عنکبوت اخریات کې جرال والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا مجاهده کو ځان وکړ والله تا ته هدایت اسی په خوبونه باندې خو هدایت دي کیږي سړي چته په مساله پسې ګرځي نه ځان نه کړې دي قران درس ته نه کینی په ځان سخت نه تیرې ته پسې پوي شي تبا الله کویږي تبا نه الله دا رازونه را کولاوي د دین چې کړه ته په ځان لږ سخت تیرې الله تعالی ناشنا لاري کولاوي او بل سبب دې السنه النبويه د محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم او سنته باندې عمل کوا دا قران کې الله ذکر کړی سورې نور کې الله فرمای و ان تطيعوه تهتدوا کتاسو زما د دین نبی طاعت ته هدایت والا بشي ګور د نبی طاعت سبب دی د هدایت دا غ اسباب دی د هدایت مدن ته سوال زین لرازی غدار چې دا مؤمن ته خو هدایت شوه دی مده به ولې د هدایت غوړي د الله چې هدینا صراط المستقیم د دې جواب علما کړي چې نه دلته د هدایت معنا د پته ثبوت او کلکوالی باندې لکه علی رضی الله تعالی عنہ ته دا قول منسوب دی دلته معنا دا دی یا الله مون کلک په دینه غلار باندې پی جندل خوندې خو یا الله چرته توان او ګړ و دوش فتنی لري معنا په کې د تثبت او د کلکوالی ده نه معنا به یا الله مون مضبوط ک په دینه غلار باندې دویم دا ده لکه دا امام قرطبی دا خبره ذکر کړی ده احکام القرآن کې دا نقطه ویل ده
وي دا مؤمن بنده ته هدایت شوه دی خدای الله نه غواړي زکه چې دې کې استمرار مراد دی همیشواله د دې معنی دا ده یا الله مونږ پدینی غلار باندې روان کو هدایت راتو کوم نه استمررنا علیه پدی باندې مونږ مستمر وسات اهدنا فی الاستقبال کما هدیتنا فی الحال یا الله مونږ ته هدایت په یاره روانه زمانہ کې مونږه لکسم چې دراته پدی حال کې هدایت کړی دی پدی اوس وخت کې څنګه اوس پویو پدی دین روس ته زموږ جوړ نه یا الله ګډوډ نه کې چرته آینده کې مونږ پدی هدایت باندې برقرار اوسات او دا غرنګ علامه قاسمی و غیره پکې یو بل خبره کړل هغه وی وی دا هدایت چې ده څنګه ایمان کی ترقی راځي وخت وخت زیاتېږي دې هدایت کې ترقی راځي کنه په سورې کهف کې برائش تاسو د اصحاب کهف مبارک انهم فتیه آمنوا بربهم وزیدناهم هدا ور وزیدناهم الله موږ نه هدایت زیاتول وی دا مونږ چې الله ته وی چې اهدنا معنا دې الله هدایت را لډیر کا مونږ محتاج دې ته هدایت زموږ زیات شي سیوش نمون چې بار بار الله ته هدینا وایو دي کې مقصد دالي چې زمونږه د هدایت الله ډیر کې به هدایت په اصطلاح د شریعت کې څه ویلې کې هدایت دي ته ویلې کې معرفت حکم الله تعالی وزمانه ومعرفت الراجح من المرجوح واستحضاره في اوانه وې دې ته لیکي چې الله حکم او پیژنې اول دویم نمبر باندې دا وخت او پیژنې زمانہ دریم نمبر دا چې په دې کې راجح او مرجوح او پیژنې چې دا عمل به راجح دی دا بل کمزور دی مرجوح دی دا به کې غوره دی دا به کې غیر غوره دی دا به کې پیژنې او بل چې کله دا عبادت ټیم راتلو نو تا ته حاضر شي به زين چې اوس کومه ته خپل نه حکم متوجه دی دا الله او بیا در الله رب العالمین توفیق درکی او بیا په عمل وکي دا هدایت دی اصل دیو جن موږ د الله نه بار بار هدایت غواړو او هدایت دی غواړو د نیغلار اهدنا الصراط المستقیم یا الله موږ مضبوط ک په نیغلار باندې صراط المستقیم چې دی د دې هم په قران کریم کې مصداقات راغلي تاسو له برایش قران کې زیب زی صراط المستقیم دین اسلام ته ویلې نیغلا صراط مستقیم اطاعت رسول الله صلی الله علیه وسلم تویلے صراط مستقیم دین حق تویلے صراط مستقیم دیتم ویلے کی الذی لا افراط فیه ولا تفریط چی افراط تفریط پکلی کمی زیتے دغننگا صراط مستقیم دا اللہ کتاب دے قرآن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائی صراط مستقیم اغلار دا چل اللہ نبی پی منگا پری خودو اوراتی ہو خودلا دا اللہ دا نبی منحج دے دا صراط مستقیم دے او مصداق ایسا دے ما انا علیه و اصحابی چا دا دی مصداق دے صراط مستقیم دا قطع علیه کی دے چا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او دا صحابه کرام رضی اللہ عنہم لارا دا منحج دے و دا غنی غلارا دے بے قرآن کریم کی دا اللہ یوازی بندگی تیم صراط مستقیم ویلے سورة علی عمران کے برازی سورة یاسین کے برازی سورة زخرف کے برازی سورة آل عمران کی عیسیٰ علیہ السلام بیان راوڑے دے ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوه هذا صراط مستقیم بے شک اللہ زمام رب دے استاس و رب دے یوازی داغ بندگی و قیدانی غلارا دا گر عبادت تینی غلارا دے دا سورة آل عمران کی رازی اکاون آیت یو پندو سن نو دا گرنگا قرآن کریم تینی غلارا دے و ان هذا صراطی مستقیما فاتبعوه دا قران زمانی غلار د پدی پس ور روان شي احکام یو منی کن سورت انعام کی برازی او اتباع د نبی صلی الله علیه وسلم ته صراط مستقیم ویلې کدا به سورت یاسین کی راځي سورت یاسین په ابتدا کې الله رب العالمین دا خبر ذکر کړ الله فرمای یاسین القران الحکیم وینک لمن المرسلین علی صراط مستقیم اے زمانے دی تگور د مرسلین نے درا لے گلے شو پیغمبرانو نا پنی غلا ر باندې تا پس چ سوق درزی ابم پنی غلا ر باندې وی د نبی لا او دا غتا وی دری دا نی غلا ر سورہ زخرف کم دار از تریالی سید صراط الذین انعمت علیہم اس الک زبوی زمال ار نی غلا بل سڑے بو زمال ار نی غلا بل سره به زموږ لار نه غل
هغه د پښتو متل له هر ګوجر د خپل شملو صفت کوي اوس به موږ ته څه بدلې کی چا لار نه غل ها نه الله فرمایي راشه کنا زر ته وسوخه ما چې دا چا لار نه غل چې هغه چا باندې الله نعمتونه کړی دي اوس بندا الله ته یا الله هر سړی په دنیا کې لګیا دی یو یې زما لار سم ده او بل یې زما لار سم ده یو یې زما تنظیم بل یې زما پارټي بل یې زما فرقه او زما مسلک چرته لړ الله را ته فرمایي صراط الذين انعمت عليهم معنی هغه لار وګړه د هغه خلکو چې کوم خلکو باندې ما نعمتونه کړی دي نو اوس موږ الله ته وایو صراط الذين لار هغه کسانو انعمت عليهم چې تا نعمتونه کړی په وی باندې الله د دغه خلکو لار ته چې تا په نعمت کړی دي او بیا دې د خپل غضب نه او د گمراهۍ نه بچ کړی دي ذکر رستور پسې غیر المغضوب علیهم ولا الضالین نه گمراهان او نه په د الله غضب شوه خسته خلکو خپل ژوندۍ تیر کړل په دنیا کې بس یا الله دغه لار غواړو درنه ندلته ګوره صراط الذین انعمت علیهم دا اصل کې بدل دې صراط مستقیم اوس دلته د هدایت د حصول طریقه منتخی هدایت چې کوم دې د حاصلېږي په دوه سيزونو باندې یو به کتاب الله دویم به رجال الله یو سبب دې الله کتاب دې بل الله والا خلق دای په ځری وتا ته ملاوی ذکر صراط الذين انعمت عليه دا سوق دي چې الله په نعمتونه کړی د دې اول مصداق انبیای کرام علیهم الصلاة والسلام دویم صحابه کرام رضی الله عنهم دا هر نبی صحابه چې بیا خاص کر زمونږ د امت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرام رضی الله عنهم دا خلق دي خیسته خلق یا الله د دې خلقو په لار باندې روان کړ او د دې مصداقات چې کوم دي په قران کریم کې راغلي دي چې دغه لار یا الله دا کوم خلق چې تا په نعمتونه کړی دا سوق دي چې موږ دا غي په لار باندې روان کا دا په سورته نساء کې راځي نو شتا سو ال آیت نمبر دی 69 نمبر دی یو کوم ویایم ال الله فرمای او من یطع الله والرسول فاولئک مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين چا چې اطاعت وکړه د الله تعالی او د رسول فاولئک هم دا کسان مع الذين خاص مرګري دي دا چې انعم الله عليهم چې الله نعمتونه کړی په وی باندې ګورل تیزی کړ الله په چا نعمتونه کړی من النبيين چې پیغمبران دي او صدیقین او رښتیا وایونکي خلک دي او دا غي سردار دي ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه او شهدا او شهیدان دي او صالحین او نیکان خلک بس مونږ د الله نه د قوار کله چې په مانزه کې ویل صراط الذين انعمت عليهم بس په خپل ذهن کې پیغمبران او صحابه راواله دا په ذهن کې ودی زړه کې راواله یلا د دې په لاره بس روان سبا قیامت کې موږ دغه سره راخواسي ذکر لغی بیشک و بیشبه پا حق روان او هدایت باندې روان نور خوب دنیا که چا سپت لگی چه ده چا لارا سمد و ده چا ندسن چا خپل سو اصول جو کڑی بل چا خپل یو منشور جو کڑی بل چا خپل یو دستور جو کڑی ده بل چا خپل ده دین نسی و تکڑا را خستی و طول دین ما سره ده بل سڑی پا دین که اسو خبر ده و طول دین ما سره ده نا و دی پورا دین وانی عمل سنگ چه انبیاء و صحابه رضی اللہ عنہ دا غی په دې لار باندې الله مونږ روان کړ چې یې باندې تا انعامات کړی به ګوره دا انعامات دوه قسم دي یو دینی نعمتونه دي یو دنیوي نعمتونه دي دا هر یو به په دوه قسم دي یو وهبي دي چې الله دې نمد شي درکې یو کسبي دي چې په خپل مهنت کې الله دې درکې بیا هر یو په دوه قسم دي یو جسمانی نعمتونه دي دویم روحانی نعمتونه دي بعضی انسان الله تعالی جسمانی نعمتونه ول ورکړي په بدن روغ خو روحانی نه ورکړي ګمړی بدن یې خښسته خو ګمړی او بعضی انسان بدې سي چې الله بوله روحانی نعمت ورکړي او ظاهره کې بدن مات ګوډي بیمار وي او خپه به ماتي ګډ به بل څه وي پستر ګډون دي خو روحانی نعمت ورکړي شي که ظاهري کمی خیر